زمکه چه کله پیدا شوا دمو مفسرین لیکی حافظ ابن کثیر او نور علماء لیکلی دی چه کله الله پاک دا زمکه جوړولا یو غټ ملغلر الله پیدا کلا او غی ملغلر ته د خپل قهر په نظر وکتل نا غویل شوا نو چه اغا اوبا اوبا شوا ویل شوا لوگی تی بار اللہ دا لوگی نه اللہ سمانو نا جوڑ کل او دا اغی چی ویل شوا دا اغی دا پاس زگ را غی دا اغی زگ نا اللہ زمک جوڑ کلاو اغا اوبا خوب دی دا یو ملغل را ویل شوا دا دا چه سمرنن دری میسا یا سلورم میسا زمک دا دا باقی طولی اوبا دی دو بٹا تین یا تین بٹا چار دا چه سمر اوبا دی دا اغا ملغل را دا خودی پا غزم او پا نظر مندی ویل شوا دا دا اوبا و دا غیر پاس زگ نزمک جوڑا شوا او چه دا زگ دا کم زینا بنیادی دا زگ دا مینزو دا غزه که رب العالمین دا بیت اللہ فیصله کرده و دلتا بیت اللہ جوڑا اللہ زمک پیدا کلا بی اسمانون جوڑ کل والارض بعد ذالک دا حاها و بی زمک خورک لو زمک که دا انسانانو دا فیدی سیدونا اللہ برابر کل دا بلا قیده دا زمک دست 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 لکه یو بال چه پا ابو که رقی را لقی نو اللہ پی غرون که خودل اپی درنه اکلالا یو دل دا صحابو دا رسول اللہ مبارک نتا پوستو که ویده اللہ رسولا دا غر نمزبوط ششتا دکا غر خودل ویده تاسو دا غرون سلسله ندلی دلی تاسو چه او دا غرون سلسله گوره دا چه ازبکستان تتمون جاس کی چتلو نو دا غرون سلسلہ جاس شخکت شکو دیده نو مولی دل چه بلکو دا افغانستان پا دی خیری حدودو دا کوه حمالی او دا لوی غر دی باندی دا طول دا غرون سلسلہ چه جاس پی روانی نو غرون یا سلی سعودی تا دی نو پا دیلا رکی بتوی چه خدای پاک دا سون غرون دی او دا اللہ ستا سون لوی قدرت دی مون میگی که دی میگی تا اغخپل لگ دی دنیا خکاری مونگ تا دا لگ چه سونه دا مونگ نظر ده دا مونگ تا کاری دا اللہ ری لوی قدرت ده ری لوی طاقت ده او دا اللہ ری لوی دنیا ده وی دا غر نمضبوط ششتا ویو حل من خلقی کت اشد من الجبل ویو سجی وی الحدید اسپن وقی اسپن چه غر لرو برینو غر توٹی روٹی کی دا اسپنی پا ذریعه پا غر کی سرنگونه اوتی دی وی اللہ دا اسپنی نا مضبوط و طاقتور ششتا وی سوی او با وی اور ولی غٹا اسپنی پا اور کیوا چه اغا اور سر اغا اسپنا دا غشی نرمش سیخت جوڑا و کبل شیط جوڑا تاوی را تاوی لوار اسپنا پا اور کیوا چه نو چه سپی کئی نو بیا پی کئی اور اللہ دا اور نا مضبوط و سخت شی بلشتا طاقتور وی اوی سو او با دیر اوری خوچه اللہ بی بارانو کی اور ختمش او با پی واچه اس پا نخه گرمه ده تک سور او با کی واچه شر شروع کی او تک یخ پخروزه اللہ وی ده او بون طاقتور ششتوی اوی سوی هوا تالیمانو بزا مونگوی ده سنگ سمسله ده اس پتاو لگه دل چه ده او بونم طاقتل ولی ده سون باران چه کیگی ده او ریز طول ده او بون نکی ده ده هوا پا زور زیره زی هوه اوڑی دا پتنونو اغا او بچز مکا کی دیکی نا اس کراچه کی بارانون شروع دی دا سینی پوری خلق ڈک پکی پراتے دی دا دا اوریز دینا دا اوبرا روانی دی او اغا اوریز پسی هوا روانا دا اغا دا هوا پزور دی سومرو پتنونو نچه چه بیساب او بدی پا دی اوریز که اغا دا هوا پزور بانده کلی یو خوادی کلی بلخونن تا اس دا پتا را جتو لزام پا هوا جس پا هوا پزور بانده جو دی جس چه برا خیجی دا هوا پا زور شاعتا نا هوا اولی جن او بجس برا روان دی او گاڑی که روان دی او گره سونه دا لستیری دی گاڑی چه سونه روان دی او دا تنونو گٹ گٹ پکی دا دی ماربلو دا گٹی گٹی تیگی پرتیوی دا سپا زور بانده روان دی تیر که دن نوان دی هایڈرالک سسٹم او لی روڈی طول پا هوا مان دی چلیگی طول پا هوا مان دی او را پیغمبر مبارک مخ که فرمائی لی من خو باقی هوا تا کتل که نا چی دا اوریز غلی من خو باقی هوا تا کتل چی پا دریاب کی کشتی از غلی دی دا هوا گانه چی دا ننس با سمرا تیر که دن ندو گاڑی پی چلیگی او هایڈرالک سسٹم دی او سیب دا بارود دا طول دا منگ نلی دل هوا وی دینا طاقتور شی بلشتا دا خبرالک پا غور ہو رہے دینا طاقتور شتا وی او ویسا شی
وی بنی آدم دا آدم اولاد چه صدقه ورکی دا غیر نه طاقت ورخی بل نشته صدقه سره دا خدای قهر ختمیگی، صدقه سره دا خدای غضب ختمیگی، صدقه سره بیماری ختمیگی، صدقه سره بدنظری ختمیگی، صدقه سره سحر و جادو ختمیگی، صدقه سره د خدای عفت ختمیږي، صدقه سره باران بندیږي او ختمیږي، صدقه سره زل او طوفان ختمیږي او بندیږي. هر څه چې راځي د الله د غصې او د قهر د وجه نه راځي، او چې صدقه مسلمان ورکی د الله په نوم د خدای غضب ختم شو، الله خپل قهر ختم کی، قهر ختم شو، د خدای رحم راشي، دا د صدقې برکات. او موږ بل خلک په صدقو کې نه یو، په کې ګونه پښتون قوم ته منځو کنو دی بوی د شل دکاته به منذ کنو پنزوس پوکم او صدقه ورکنو بایی که بیانه دی جماعت بل چرا چی پا آغش پس وک مندل هم نرازی ماس خوتا بل لاغله تیره پا سر بلس دست روپه پنزوس پنزوس روپه دام مونگ جماعت که نشو ورکو جماعتونا چه جوڑو چندر آره خدای ما باقا لارو که متا کتونا چولی دی ولی نور کئی سو فلکور چه جوڑو خی پیسی پی لگم دا خدای پا کوری نلگو زوی لواده کوم خ پیسې پی لگوم دا اللہ لار کی اونه لگول دا خدای کور کی صدقه می اونه کلل داکتر لخ خرو پی ور کوما دا 200 روپو یو صدقه نکوم چه خدای دا بیواری ختمه دا مارونو دا رسول اللہ مبارک بخبر عمل کوه الصادق المصدوق قسم پا اللہ که دا پیغمبر خبر و ما ينطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا دی خلی مبارک نصوبه سی غدا اللہ دا طرف نئی هذا الله را طرف مائی حضور پاک کیسے فرمائی قسم پا خدای صحابو سرون شیندل لی دا پیغمبر مبارک پا خبر سرون شیندل دا مخواق ایمان نشتا کن اکم زور دا ایمان مال دولت وی شلق صحابو دارو سخکار دل نا دا پیغمبر مبارک دا خلینا با خبر اونو تلی لا نو تلی که مال برولو میدان که بی خود دا والا اللہ رسول اگر زان لنا زان لنا پیغمبر او دا اگر پا بچو صدقہ من دا هدیه ڈالے والا اوڑی شی صدقہ منا دا سب سبا داونا وی جدان لگواری ما شاء اللہ او پیغمبر اعلان کئی ان اجری ما قل ما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب اللہ زب تاسو تا چدا سلگیم پا دی پیسے نگوارم گوری پیغمبر ہوئی تا چلا لگیم او دا بیان کم او تاسو استا کم او تاسو تا ہدایت در کم تاو تر دین خدمت کم پیسے نگوارم ان اما اجر پشا دی فاللہ پیغمبر داغه بچی به صدقه نخوری چاله غواړي صدقه چاله غواړي جماعت لغواړي چاله غواړي جهاد لغواړي چاله غواړي مسكين لغواړي چاله غواړي فقير لغواړي دله صدقه غواړي او صحابه بدنونه قربانول سرونه به قربان سرونه به شیندل سینې به غشوته نیولې ایمان مضبوطو نن سبا دمو سال دي توبه بس تاسو یو نقطه وایم نو چې ځمکه جوړه شوه نو بیا فرشته الله ډیوټۍ مقرر کړې په دې ځمکه نو الله ورته ویې په دې ځمکه ستاسو ډیوټۍ مقرر شوې وی الله دلته خو مونږ عبادت کوو بیت المعمور شته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زه چې کله لاړم نو ما یو کور په اووم آسمان کې یو کوټه وه بیت المعمور همې ولیدله او یا ذرا فرشتې پکې عبادت کوي او چې کمې فرشتې پکې یو ځل عبادت وکړه تر قیامته پورې د هغې نمبر برانه شي نمرا ریدی حل تا خمم بیت المامور که اللہ عبادل تا بسکو نو دا زمارو دو پکانی که صرف دا زمارو دو پکانی که یو کان ٹانکا پیون دا پکنو دیور کهو دا چه اس کم دے بیت اللہ ری دازے و توخو ویدل تے که دے آقا کانی رول آقا بیت اللہ تے که دل تخبل عبادت کهوے دا رنبی فرشتو بیا اللہ پیریان پیدا کلی زمکہ کی فساد شروع کو نو بیت اللہ خدے پا کچت کو بیا حضرت آدم علیہ السلام را گئی اگر اللہ دا غزے و خون دا غزے کور جوڑ کو بخاری شریف کے بلکہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ دا بخاری پا شرح استولانی فتح الباری کے لیے کلی دی چلوم بے بیت اللہ آدم علیہ السلام جوڑ کر سو خبر نشتا خیر دے فرشتو با جوڑ کری لیکن دا انسانانو پا حوالہ باندی لومبے انسان چے بیت اللہ جو کرے دیگا حضرت آدم علیہ السلام فرشتے خو انسانان دو ازلش
شاعر وی بنا بیت رب العرش عشر فخذهم، بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائكة الله الكرام فآدم فشيس فإبراهيم ثم عمالق قصي قريش قبل هذين جرهم وعبد الإله ابن الزبير بنا كذا بناه حجاج وهذا متمم. نو آدم علیہ السلام جوڑ کو فغدا سے وادی دے جبر نہ سیلاب راشینو تے بیت اللہ باندے برات نو دی بروانے دا نو دا ابراہیم علیہ آدم علیہ السلام اگے کل روان شو نو بیا شیس علیہ السلام جوڑ دا شیس علیہ السلام اگے روان شو بارانونو سراو سیلابونو سرا نو دا ابراہیم علیہ السلام جوڑ اسماعیل علیہ السلام وسره دی کانی رالی او غیگ دی او چه کل اوچت شو نمونگ نن سبا قوازه جوڑو دا قوازه ضرورت پکی نو یو کانی دی اگا کانی بانده با ابراهیم علیہ السلام ولالو اگا کانی بخپلا وطا لکه لفت اوچت ایده بخپلا با وطا اوچت ایده او دا ابراهیم علیہ السلام دا خپو مبارکو دا گوتی دا بند امرا دوارو خپی پا که خخی دی پا کانی که مقام ابراهیم اسم بیت اللہ سرخوا که پروت دی نمونی دا پارا پروت سو گوری کانی که دا ابراهیم علیہ السلام دا دوارو خپی نشانات پا گیری اسے دی جانلا توکڑی دا شیشے تی توکڑی دا خلق چیزی ورطا گوری و از بوانا لابراهیم مکان البی دے وطا من اخا کار مورتا آسان کر سسٹم مورتا برابر کر انتوہ حرابیتی لطائفین والعاکفین ورکع السجود. اللہ عبادت دا اللہ دوم رخوا خدے پیغمبر تا ویشابا دخپلو بچو دے عبادت دا پارکور جوڑ کر تواف والا دا پار بہر نراتلو والا دا پارا دا مکی دا باشندگانو دا پارا رکو والا دا پارا سجدو والا دا پارا بیت اللہ جوڑ کر شابا. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا ہم بیت اللہ صلح جوڑ کچھ خلق ہوتا بار بار رازی یو دلنا بار بار او دا امن زیم جوڑ کو. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِنِ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍ عَمِيقٍ. ابراہیم علیہ السلام تا چھ بیت اللہ جوڑ کو آوازو کا چھ خلق رازے حج دا یو اللہ واسوکم دو دنیا دما واس با خیراق کے خلق دیو دے بل جے دا بسوک اوری وی تا واس کوا رسو ان کے زہما تا واس کوا رسو ان او بلکہ یواز دا نا چکم ارواح دا پلاگان پلارانو پا وجودنو کے او دا میندو پا وجودنو کے او یو دے بل دے پراتر غیلہ بم دا واد رسو او علماء لکی چی واز یو کو نو ارواح او چغی کلیپ کم زیکی چی پراتو لبیک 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 یو دلی ویلی دی یو دل بزی دو دلی ویلی دو دل بزی اللہ وی مصابتن بار بار با والا رازے اللہ وی اعلانو کچی خلق راشی نن لیبرل سوائی ایسا ضرور دیوی دا پیسی غریب مسکین لورکا افسوس دا سی قوم رو وزانتا وی مسلمان دا مسلمانیم جی لکہ دا تو سوے دا تو خدا خبری کہ نہیں نہیں آپ سے میں اچھا مسلمان ہوں دستان خم مسلمان ہیں میں مولوی کیا چیز ہے مولوی سے اچھا مسلمان ہوں مولا نظر خم مسلمان ہیں تبلیغ والا نظر خم مسلمان ہیں زامستات و طول و مولیا نظر خم مسلمان ہیں وہ گرہ دی نشتا خم مسلمان ہیں خم نکے خم مسلمان ہیں دا قرآن احکامات پر ٹوکے کے خم مسلمان ہے خوہج عمرے پوری خنداغانے کے خم مسلمان ہے مسلح دے پستر گروہ نلی دا خم مسلمان ہے خور و لور دے مارکٹونوں کی کلو گردی خم مسلمان ہے پلور دے سپابندی نشتا خم مسلمان ہے اولونا و خور دے عورت مارکٹونا کے دیتا خم مسلمان وائے خم مسلمان سوکتے اتوی اللہ و اتوی الرسول سچا مسلمان آگا دے چی دا خدا و دا رسول تابیداری کئی دیتے سوچا مسلمان ہوئے پا خلیزستان خم مسلمان ما دعوی ندکلی دا خم مسلمان زیادہ خدای نسوال کم چی اللہ تاسو دا ما دا مفتدیان دا ما دا رونا و زدول خدای سوچا مسلمانان کم خدای نسوال کم من دا دعوی نکم دا خم مسلمان خدا لیبرل که قرمانے پر اٹوکے کے اپیسی غریب لور کم دا
دا لیبرل والا حج عمرے پر ٹوکے کے دا بار بار حجونو نہ خلق دی دا پیسے غریب لا والے نہ ورکے تو نہ دے دا تو ورکا کرا چل ستان بچل دکو لوگوں نے ستا خو حج نہ دے خو عمرے دے نہ دا خو خوا او بار بار تا نہ دے حج عمرے لا ستا لوگوں نے گورو کنے تاسونا غریبانانو لا ورکلا ستا خورزا تا خور ستا لوٹ ٹول جائیداد ماندے دے والا قبضہ چولے دا مڑا دا پلار کارخانہ دے گنڈا نہیں والے دا غریب لا ورکے او غریب لا ورکے او غریب دا غریب تا سر سودا را دا غریب فکر محمد مصطفی سر او صلی اللہ علیہ وسلم دا غریب فکر رب العالمین سر دا کم حق چی دا خور لور دے او کم حق چی دا گاونڈی دے او کم حق چی پا زکات کے دے او پا صدقہ فطر کے دے او پا نور اسی دونوں کے دے ورکا غریب لکا غریب غریب پاتے شراش لما پا دا مخلالے تو کا با شورا کے یا شکر چوری دا دا غریب حق دا خور لور حق دے جی اختر یا دو کلو ٹیم گے یا دو کلو رو جی دا خور لور حق جی دا خور لور حق ندے خیر دے کدی بنی ہوا جی داد کور نجی دا خور مازوی لما ہر کے ورکڑے لور بسکے خور بسکے دا خد حق خدر کالے دے کاؤ جی شل تولے بکے ال دپلاری ویشل تولے کالے بکے پیندل لس تول بیا زکات تپوس تک ای خامن تو زکات تخپل کار کو زکات پر کوا کر پیسے نشت دسو کر یو تولا بخر کو استاد پلار مال فرض کو حقوق العباد مضبوط شی دے دما رلو گرے تل زکات من یو خاکا حق العبد بل خاکا دا بند حق دو پائی وی دے ٹانگے یو پائی چینی نزی عبادات بم کے عبادات بم کے معاملات بدرست ساتے دبند حقوق بنخورے برابر بساتے ایمان بساتے کہ روزی دا اللہ پلاس کے دا غریب حق اللہ سر دا غریب حق پیغمبر ویلے دا طالب البراش پر ٹی وی بکی نے کور کے دان تک کیمرہ لگو لے دا ہر سڑی ٹی وی اسٹیشن پر کور کے لگو لے دے دو درے سلور دا اردو کتابوں نے قتل دی او بیا مولا سے خبریں نہیں شکولے دا قیانوس تے جوڑ شے ہوئے نگیا رہے جی دا بار بار خلق عمرو لذی حجنو لذی دا غریب لولے نور کئی نا نوے چی دا خلق لستا کرو پہ پا وعدہ پا لور لگی دا غریب لولے نور کئی اشل لکا روپے دا زوی پا وعدہ پا صرف پا پیندہ لکا روپے پا شادی حال کے ڈوڑے ورکے دا غریب لولے نورکے دا نوے اچھا یو بنگلہ پا حیات آباد کی یو پا شیخ ملتون کی یو پا اسلام آباد کی دا غریب لنا ورکے دا کارخانی دا پاس کارخانہ جوڑو دا غریب لنا ورکے دا لندن تا چکرے لگاو دا ملیشیا تا چکرے لگاو دا غریب لنا ورکے او حج عمرے تر استر کی خلی کردی اللہ ویجعلن البیت مصابتا للناس ما بیت اللہ دیلہ جوڑ کو چھے خلق با بار بار رازی یو زلنا سو زلا او آئے لگو دی بار بار مصابتا للناس او اللہ ابراہیم علیہ السلام تو یہ اذن فی الحج اعلانو کدی خلق تا یعتو طالب دا خلق راضی پیادہ بم راضی او پا تب ساروی برازی مزل بڑی رو گدی سارے بوتا پلا رلا غیر شوی تب شوی بھئی اعلان دا اللہ دا وی پیغمبر مبارک خود بی پا سفر راغ عمرے لنو اونشوا عمرت القضاء کے بیار آگئی حج لبیار آگئی جیرانی لبیار آگئی او حضرت عبداللہ ابن عمر دا حضرت عمر فاروق زوے ہر کال با عمرے لتا کال بے نقضا کو دا عمرے او حج لبا امتا لبرل بخپل کار کئی خما چے سوک آواز اوری او سوک میں مختدیان دی او سوک میں شاگردان دی دا سوال دا اللہ نکم چے خدایا ہر کال حج عمرے لبوت لے گی چیدہ دی خلق دا ستر کی پی دا مورے بڑش خدای دی منگ ارکال بوت دی وستاقت دی خدای پاک رائے گی نو چی بیت اللہ کل جوڑائی پاقی ادری گی نو حجر اسود زیل چی ورسید نو جبریل علیہ السلام وطا حجر اسود و خو چی پلان کی دیکی پروت دی دا انسان دا سر عمر کانو دا یہ وقت کی قرامتاو ہم لکڑو پہ بیت اللہ نو دا ٹوکلی شوی دی دا انسان دا سر عمر کانو لس سیزون حضرت عدم علیہ السلام دا جنت تزان سر روڑیو یو پکی داو لس سیزونا نو زی وطو خوی دا حجر اسود دخل دکیل دا تک سپین کانے ہو
رسول الله مبارک فرمائی کانا شد دبایاد من اللبن دا پیون سپینو سودتو خطایا دا بنی آدم گناہونو تور کرے دے گناہ دا سیزان ترکا گی لکا مقناطی سیزان تا اس پا نرکا گی حجر اصوات بیت اللہ کے حکمالات تی توے بار بار مدا حضور پاک فرمائی حجر اصوات استلام چچا پا حقا اوکو پا حقا استلام اوکو یواز اخکلول ندی لر زینم وطا لا سوچا تولشے نو دا قیامت پر از رسول اللہ مبارک فرمائی دا دی حجر اصوات بسترگی نظر با پی کئی جب بیوی او خبر بکی او اغا چاچی دا بیت حجر اسود استلام اکڑی دی دا اللہ پا دربار کے دا قیامت پر از باغل گواہی کئی چا اللہ ستا پنم دا میں استلام کڑی دی العمرتو الى العمرت کفارت لما بینہما دا نوی چی او عمرو کا پیغمبر ہوئی پیغمبر خبرکو مبارک صلی اللہ علیہ وسلم او یوم را دیوکلا اور پسی دی بلا اوکلا میں اس کی گناہوں نے ختم ہی تابعو بین الحج والعمرت پیغمبر مبارک فرمائی حج یوکا عمرہ اوکا عمرہ دیوکلا حج اور پسی ہو نانوی چی یوزا لوکا بس باقی پیسے غریب لاورکا دیر خد ہے یار من خدا نمائیو غریبانا اور سرم مدد کول پکا دی من خدا موئی چی پک گوان کی دی غریب دی دیر فقیر دی و مسکین دی یا کند و رند دا دا خیر دی حج دی فرضی کلی دی زخی چو سغخ و غریبانان مجبور دا نفلی حج پا زیبان دی ورکا ولی خیر دی مزا خواکی دی کند دا و رند دا و غی غریبانان دی و محتاج دی یا لوری و دیگی و پیسو دا رک و سر نلگی خیر دی عمر دی کلی دا مزا دا پیسی غیر ورکا من دا سوایو چی اگینا خدا خلا دا بناوائی خلقو پناظر کی بدا بیت اللہ دا عمری توحین نراولو اس پکاوی بنا راولو بیدتی بنا راولو پلو وائی خلقو تا جا غریب سر مددو کا منگم دا اعلانونو کا سخ کال خلق حجون لنت لل پا بندو دا وجینا عمرہ دا نمزان خلق لانا لل دا دے کرونا دا وجینا منگم اعلانونو کا جا خدا مبخلا پیسی غریب آران لورکے کنڈا ورکے اسم دے کچ تا دا پتا رکھا تا لچارت کردی دا غدستایان دا نغٹ مسکین بلکم دی نم نغٹ مسکین دی ما تاوی دوار آتاو کا جو خدای پاک را لدغا را کی پیلدر را کی نن را تاوی نن پیلدر میں خدای دی پرادو در کی پیلدر کی تزیہ گی دا قمی متسار ہوئی میں اگر پیلدر بارا تخیرے کی چیز با بلا دی اڑھو لے تا پیلدر نوڑی تا با پرادو اڑی تا لبا پرادو دوا کم نو غٹ مسکین داوانا چی خواه الحمدللہ پرادو والا مسکین نو دل چا دو روپے ورکڑی دمارونو صدقہ پا خپل دے بلکل دا تاوسر دین مسئلہ ویم خواه کرے لور دا خورزہ دے دا ماما لور دے دا ماما دے دے ترو خاون دے دے گاون دے دے مسکینان دی لوری ودی کی پیسے وسر نشتا مریض وطا پروت دے دا کینسر مریض دے بل بلکل چی فردی حج دی کڑی دا نفلی اغیلہ ورکا دیر فیدہ دا عمره دی کلی دا باقی اغیل ورکا دیر زیادت فیدن دی دا مونگ وایو چی دا مونگ دا خبره دا لیبرال خلاف دا چی اغیل مطلق دا نوی اغیلوی نا پیسی تی بیزای زائی کئی عمرو لزیاد مرو دست ضرورت تی پیسی بیزای غری اغیل دا عمره توحین کئی دا حج توحین کئی او میانس کی غریب لی سوک ورکی امنا که ام بینو سوکی نا ورکی دا مارو نو بی ابراہیم علیہ السلام چکل جوڑ کو دعا بے کول دا اللہ نا عبادت چی سڑے کئی اذا فرقت فن سب دا اللہ نا دعا کاؤ عبادت صلاة توبہ دو رکات منزو کا اللہ نا سوالو کا یا اللہ دا ما گناہونا معاف کا صلاة حاجت بیاد علمون از دکے دو رکات منزو کا بیاد دعاو کا دا حاجت تا پارا یو دعام رسول اللہ مبارک لا الہ الا اللہ الحلیم الكریم سبحان اللہ رب العرش العظیم ولا دعام شتا لیکن خیر دے اسم دا اللہ حمد وائے پر رسول اللہ مبارک درست شریف رستم درست شریف او دعاو کا عبادت نفس پر دعا اللہ خوش ہے لیکن دمو حاجت دے حاجت روا او پورا کون کے رب العالمین دے دو رکاتو کا حاجت لسوالو کا گناہ دے دا رسول اللہ مبارک کے صحابی را غیر اللہ رسول غرق شما تبا شما بکین بیار آگی دا اللہ رسول دیر اللہ گناہ میں کرے دا خدا حکم پا ما جاری کا وی منظر دی منظر اوکا کنا وی او وی بس گناہ دے خدا ختم کرے دا
من سره منذ نوکل گناه ختم منس ریر روی دا برکت شیدی گناه ختمی حاجت پی پورا کیگی خو یرا منز لکه کلی منس کوه دانان چه پا منزو درگی و وستن می پنزو سو کنن می شل اکرل او نا ایس سوک دانا خبر نو که دا منس سنگ منز و جلز روز دیو که پا قلار و پیتمینان لگ منس بکار از یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل چه پلار و زوی دا بیت الله شریف دنیا دونا او چه تول نسوي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا الله تأوريدنك خدايا تخبرداري ده انسان پا عمل الله زمان ده عمل قبول كي ورد التسوج كوي عبادت چه كي عبادت كي دن نم ده الله نسوال كوا من پا عبادت كي دن نم كوا فاقا اغا سوال كي چه كم رسول الله مبارك من تخوض لده اهدنا الصراط والمستقيم دابا موسكي دلنا السؤال دي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا كي خير كي بي. يا ربنا ظلمنا أنفسنا كي خير كي بي. رب اجعلني مقيم الصلاة سوق دا غوي دابا منزك دلنا دا منتا رسول الله مبارك خود لنا او دا منزنا قسم دعا كولش دينا معلومة شو دوهم سر قال لك عبادتو كي نبي آوه خداي دا قبول كي دا فكي بكتا سوائي نكرا دابا كي وائي کله چې مونږ وکړو عبادت وکړو طواف وکړو تلاوت وکړو هر عبادت وکړو ذکر نور پسې بداوای چې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم او کدا الفاظ درته نیت و الله توریدن کې تو خبرداري زما عبادت به اوریدلې دي زما په حال خبرداري خدای دا قبول کا دا بوای ښا په خبر اورسته ده کنه چې قبول شي بیا به دعا قبلېږي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم خدای توریدون کی دمو خبره چې په کوټه کې دنه مواس کوته اوري او دما په حالت باندې خبردار غینا پسوي ربنا وابعث فيهم رسولا منهم ربنا تقبل يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك من سوایو من کی عبادت من زکو نو ارز خدای ما وخی مور پلا رو دادا یو کرنا یا خدای مال خدیر مال را کی خدیر دولت خدای چی بس کیا غدا بی جگر مولی سیب خبر بی جگر مولی سیبی یا خدی سوال کو اغدا لیلت القدر شپاوا اغا لیلت شپیتا وینو اغا لیلت القدر ونو اخاش ٹیم کی سوال کو یا خدای پاکا چه بس سارا پاسم چه دا خاون می دا سرو زرو مولی وی او لگ لگ تیرا شکوم او خرزو می کدی بشیر جان نا خدای جوڑ کو اللہ کرا نا بلدش پایدی شو دا سوال دا اللہ دا نو گورا قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی نمارون منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وما له في الآخرة من خلاق بعض خلق صرف دنیا قوال خیر کے بے سمنی ورکی اللہ دنیا فاخر کے بے سمنی دوالا قوالا منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار خدا دنیا او آخر دوالو کی خوشحالی دوالو کی استاد رضا شے او دا خیرت او قبر عذاب نو ساتے نو ابراہیم علیہ السلام دنیا تا محتاج ہو لیکن التسوی ربنا وجعلنا مسلمین لکا خدای مو زما دا بچی ستا تابیدار جوڑ کا دا خلی سوال دی کیر وقتا تابیداری ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک او زمان اولاد کے بھی اولاد پیدا کا جی ستا تابیدار ہے و ارنا مناسکنا و خدای منتدا حج یا د عبادت چلو نا و خای ماشاءالله ټول سوال تا وګوره و تب علینا الله په موږ د خپل رحمت سره رجوع کا انک انت التواب الرحیم خدای ته په انسان باندې رجوع کې انسان ته په نظر ګوري رحم کوون کې پروردگار نو ګوره دا سوال به د خدای نه کو خا چې الله موږ تابعدار جوړ کې خپل زموږ بچی تابعدار جوړ کې دا سوال به الله نه کوي خدا ہے منگ بانے در ہم پا نظر رجوع کے در ہم پا نظر منتو گورے دا سوال او بیا سوئی ربنا و بعث فیہم رسولا منہم پر درہم سوال تا گورے دنیا پا کیوں خائم آتا ربنا و بعث فیہم رسولا منہم خدا ہم دا دی بچون یو پیغمبر پیدا کا گورے پیغمبر سے لگوالی چی دی دخپلہ فرمائیں
بلا ذکر کئی ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتکا جستا کتاب و تلولی ویعلمہم الکتاب و پاغیے پیئی والحکمت و سنت دا حالات و پتناظر کے دا ضرورت مسائل و تخی ویزکیہم لم ولد پاک کی تزکیہ دا اقائد و باطلونا دا اخلاق زمیمہ و رزیلونا تصوف دا ذکر او دا اللہ اللہ دے سرم دا زلو زنگ ختمے گی انکا انت العزیز الحکیم خدا دا ریلوی غلبی خاون دے بے شک ریلوی حکمت خاون دا غدوی اقرا اللہ نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا دعا او ابی وفی روایت جدی ابراہیم دا دخپل نکا ابراہیم دعائی ما اگر چے کم پیغمبر گوختی دے غزیم دا عیسیٰ بشارت علیہ السلام ومبشرن برسولی یأتی من بعد اسمه احمد او دخپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائی مزوی بلکل دا بیت اللہ شریف چی جوڑ کر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام جوڑ کو او توافی تھی وہ گر چا پیرا او حجر اسود نے شروع کو پا حجر اسود ختم کر او حجر اسود دا چی سالی محامف شی گناہ تیرا کہے گی انسان نا او بیت اللہ شریف وزان لدہ برکت زیدی اگا کوٹا دا چی دا طول دنیا ورد مخ دے اگا کوٹا دا چی که غریب دیو کمالدار دی یو شان ورد تاوی گی اگا کوٹا مبارک دا چی غریب دیو کمالدار دی پا یو جامع کی ورد تاوی گی اگا کوٹا مبارک دا چی انسان و تا اسم اگوری ایمان پی تازہ کی یو واقعی در طوی ما دا بیت اللہ شریف یو عیسائینا خزا دا که خاون دی یهودی دی و که خاون دی مسیحی دی خو خیر دوالا غیر مسلم دی دیوی چی منگا دا امریکین و آغا دینامو ٹرانس کروشو ایزا که ڈیوٹیم پا جدہ کیو لگی دا جدہ کی جدہ یو 100 کلومیٹر آغا دا مانے که خوصب 76 کلومیٹر جدہ و اوز خار لکولو شوی دی بندرگاہ جوڑ شوی دا نو یو 100 کلومیٹر تک کم ویشتا وکی مکرمینا کم دا چی خلق عمری حج دینو پا جدہ باندی خواب بحری جزنو کی تلو ساوی جزنو کی نو اجادہ کی الترتیر رکم نئی دیری رزیاتی حالتا دمونگ تا قروریو شوا پی مونگ ببار دا سی و تو بازار کیم چکر لگو نو گردی دو بنو دا سی ناشنا خلق بمولی دل چی ناشنا جامعی چولی دیو خزم سپین جامعی چولی دیو سلوم دو سادر ازان نتو کڑی ویو سر سر توری او یو ناشنا گوندی چغم لبے کوئی کنا اوازونم کئی یو ظلم خاون تاوی چی سڑی دا سوک دی دا پانی مسلمانانو کی کم قوم دی دی خب کیڑے میڑے چولی سا چپل او سر سر تور دی او دوی سادرون توکڑے خزم مخصوص لباس مخ کاراو دا کم قوم دی لکا ارق مذہب والا کیا قوم وی خاون وچی نا دا او دوی کی قوموی خبر نشتا دا دل تا که دا دوی یو میلہ لگی کال کی یو ظلم پری مکہ کے تہوا میلہ نو دی چی اگا میلے لرازی نو دا لباس چاہی او دا چگی ہوئی یہ سو کم دی میلے لرازی نو دا انگریزان خدا دا شوقیان دی رسیل وی ما دی خاون دوی چی دی میلے لے نظر مسلمانانو وی نا پاگی پا بندی دا پاگی باندی غیر مسلم نپری دی اگا کلی تا واقعی چی کلا بی اللہ بوزی نو التا بورد لگی دلی دی نو پاگا بورد باندی لکلی چی ممنوع الدخول لغیر المسلمین نو انٹری فار نٹ مسلمز چی کم غیر مسلم دی نو آغا بدلتا نداخلی نو آغی پا بل طرف تاوی صرف مسلمان بداخلی نو زال تا اللہ شکر دا کم شکر دے خدا آیا چی مسلمان ایم عربا چی دے بیت اللہ دا خو نو ایما تا می خواهنوی چی دلتا غیر مسلم نداخلی گی وی ما اتوی چی منگ سوک وجد خونا دا لباس پا واچو کہ او پی جندو واپس بم کی او کبین پی جندو ور بشو وی مام دا آغا خضو پشان سرنا سپین رومال تاو کو برقم واچولا او دا ما خاون دا مغدو سادر واچولا ٹکسی مونے وچی مونگ مکیتا زو وی ٹکسی کی کینا سو پلارو رو جاتا پو سنوک مکیتا لارو اس میلا کے گورو چی سنگ میلا دا مسلمانا وی چی ال تا لارو
نو یالت کې خلق چې کم فاتل مونږ امر پسې تلو نو یو دروازه وي د افاغي وردن نشو مونږ هم دن نشو په دروازو تلل یو برنده وا په برنده کې برنده نه لاندې کوشو بل برنده وا بل نه بل وا هغه زمانه کې سره پنځه برنده وي اوس شکل د جمعات بدل کړي وی لاندې یو میدان ولته ټول خلق کوزي کې مونږ هم کوشو وی میدان کې چې مونږ تل یو کوټه د پتور ټوکړه د پاسه پرته تور غلاب او دا ټول خلق هغه نه تاویږي وی مونږ یو غالي ته ودرېدو چې دا تاویدل څنګه به یو دا څه مسله ده دا دې کې وی مونږ که په دې کوټه کې چتر چا قبر دی خلک دې قبرون لدی او دا مسلمانان جوړ دی قبر نه تاویږي دی قبر نه بس غواړي زبا خو قمقل خلق قبرون نه غوښتنه کوي حالانکه غوښتنه به صرف د الله د ذات نه کوي خلق تاویږي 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 وی اوس مونږ سوچ کوو دې کوټې ته ګورې زه مدرېدم یو څه غالي ته او زما دا خاوند هم یو غالي ته ودرېده دا انګریز ښځه و یو دا خاوند دی وی چې ودرېدو او دې کوټې ته مونږ کتل مونږ خو یې دا د دې سره سم به یو دې کې بل چا قبر یا څه وي معلومات به الو خو چې اوس ما کتل نو د ما باندې داسې اثر پرېوت دا ښځه وی چې زما دا سترګې نیغې نیغې دې کوټې ته مخامخ دي بس یو ناشنا اثر په ما پرېوت او دې کوټې ته نیغ نیغ ګورم او د دې کوټې سره مې او بس تعلق بس روان شو او د دې کوټې دا اثر مې په دې اړه په دې سترګو نه لته روان دی او یو کیفیت د زړه بدلیږي اوس لګیا دی انقلاب دننه روان دی او داسې حال دی په ما چې زه سترګې اړوم نو مخ هم د دې کوټې نه شم اړولی یو اثر روان دی پرې یو نفسیاتي اثر یو دینی اثر یو روحانی ارث چې وته وایو یو کنکشن زما ولګېد د کوټې مبارکې د وجې نه او زه وته نیغ نیغ ګورم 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 داسې سټ اړوم چې خاوند ته ګورم وي دومره مې سټ نیغ د چې سټ مې تاویږم نه زړه کې ویم چې دا کوټه خو څه بل شان کوټه ده دا هوامه کوټه نه ده دې کوټه کې خو څه چل دی دې کې خو څه کشش دی انګرېزان خو خدای مني ګاډ وته وایي الله مني یهودیان هم خدای مانی گاڈ ورتا وی اللہ ورتا وی مونږ وی دی کہ خدا اللہ تعالی سو خاص شی دے پدے کوٹا کے دی تا گورم او ناگا نہ می زل نرم شو د زل دن نہ دنیا بدل شوا انقلاب بڑ کی راغی او ستر گنو کی روانے شوی او ما تے دا خکاری کہ دا کوٹا رشتونی ارسی کہ دے خدا سر رشتونی شی دے بس پیڑے سات سر گناہ کی زی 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 او خلق چی چغی ہوئی اگر اثر امرا باندی کی گیا لتا کیا خلق لگیا دی چغی ہوئی ال دا خون طول دنیا لگیا دا خدای تا او تبا پیگی کپا ار جبا کی دی خوچی تاوی گی او چغی ہوئی او سر گناہ کی بیگی تبا پیگی چی دا اللہ تا جاڑی از اللہ سر کئی دا جڑا سر جدا دے بیا ستا مخ کی او سلے اللہ تا جاڑی تو تڑے سخت دل میں خوستا پڑا بخا بخا غا سر کئی لوڑ دنگ دے او کا لنڈے دے او کا خزا دے او کا سڑے دے او کا بڑا دے او کا کمزور دے او کا بادشاہ دے او کا گدا دے یو شان تاویگی اور دیر پکی جاڑی ہے اور دیر پکی ما تواف کو یو بڑا اگن دے بابا ہو ہم لے دا سی ٹیٹا وا نا شاہ دا قوم لے ٹیٹا وا بلکل او کنٹے وا سارا وا او دبا بے بڑا او دا سی غریب گر دے نشو دبا اللہ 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 بلسق بلسے وینا نو ما خپل یو مزل ته میراشا مزه دل اچغه به خدای نه قبلی دی غریب ده کم نه راغلی دی خدا کر دی دوم نه دی دا واز با الله نی نی دا با الله نه قبلی قسم ده الله پا ذات تی الله ده مور نم پا خپل و بندگانو دی رحم کون کی دی خو مونگ الله سر دشم ویلی در تا مونگ مستی که دا با وایو مونگ جماعت پوری گیری پوری پٹکی پوری شریعت پورے اسلام پورے شعائر اللہ پورے دا سے خبری خلینا و بازو کیا غدا مستے خبری دی رنو قبر لزو الیہ ترجعونا اخیری زمان تلل رب العالمین لدی خلق دا اللہ پا نم قسم پا خدا سن دی کلی اگا مقدس خلق چے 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 داغی پا ایمان خدا منگل نقشہ جوڑا کلی دا اللہ پا نم سرون ندی ور کلی بچی ندی قربان کلی اللہ سره مینه دی خدای دمون پیدا کی بهر کې زمارو تا خلق تاویږي جالي چغي دعاګان چې الله سپور تکړه سوک سو ویګه لک سات تیر شو ما دا سې دی خاون تو کته الله سې سټ مینا تو کو وی دا خاون مسجد
یو شان بق بق دی بیت الله تا ګور او جاړي ما دا مړی سړی سم محسوسې وی ما ته خدای ته سم محسوسې وی ما ته جز خدا محسوسم کی دا کوټه ارزه کی دی خدا رښتو نه شه دی ته سوې زم دا وې سی خدای ز خدا محسوسم کی دی کوټه والا دین امرښتو نه دین دی زم دا محسوسوم سړی سکو یاره دی دین کې داخلي ګو بس دا خو سړی ځان تر کاږي نه کده مقناطیس دی خو زمونږ په زړه کې انقلاب راوستو دا خو مونږ په ټولو په غفلت کې وخت تېر که پیسه ده او دولت دی او زناکاري ده او شرابونه دي دا خلک خو الله ته تابېږي او چغې صرف الله ته وایي صرف الله یادوي د دې زړه کې الله پروت دی د دې زړونه د الله کور دی د مسلمان زړه سړی پکې داخلي ګونه بالکل یو کس ملکه Do you know English pagan? Angrida bani puege? Ah, pagan. Deltarasha. You have a tekau. Zam kafir dam kafir adam. Kafir de. Mung pa yobel maksadra gilu. Tamashela. Mung vidaba yob mela yagi shirkat boku. Hobas mung ta islam o kalima o khaya mung musalman ego. Agasali ratal ta kalimet viva shahadat pari puiklu. بیت الله په مخ کې او الله مونږ ته ایمان نصیب کوم التا دا خزوی وی که دنیا تاسو چان کړنو پیدا بنه کې زاو زما خاون هغه خلک یو چې صرف د بیت الله په کتو مونږ ته ایمان را نصیب کړی جعلنا البيت وعهدنا الى ابراهيم و اسماعيل ان طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود دا کور پاکو ساته عبادت والا دا پارا دا کور نه دی ابراهیم هم دعا کړې ده الله وی دا امن زه د اطمینان د سکون زه بار بار به خلق ورته راځي بهر کې فرشتو بیا آدم علیه السلام بیا شیس سره بیا ابراهیم علیه السلام او هغې نه پس بله جمعه که الله جون راکه دا باقي د بیت الله شریف او د حضرت ابراهیم علیه السلام و تعالی څخه خبرې دا بله جمعه درته بیان کم یا الله مونږ ټول بیت الله له بوتلې الله زمون په نصیب او په تقدیر کې د بیت الله حجونه ولیکه حج نه حجونه ولیکه او عمره ولیکه الله الله مونږ له دلته مواصله کیږي د غریبانو مسکینانو فقیرانو امدادو کو او ما غریبانو د فقیرانو مسکینانو ته الله رب خدای ته د غیب او د غیب مدد وکي خدای چې سب به کسدی به وسری ته مدد وکي د حلال او فراخ روزی ولا ورکه قرضانان د قرضونو نخلاص کې الله ستا لاس کې سری خدای چې مالدار لري ورکړي د غریب له مورکه خدای اعظم په ظلمونو کې خپل محبت واچي د خپل حبيب محبت واچي د خپل بیت الله محبت واچي د خپل قران محبت واچي د خپل اسلام د علو د لوی شان محبت واچي خدای زمونږ له مغافل کې خدای ظلم په ذکر آباد کې لاسونه د په تسبو کې آباد کې او خدای سترګې د قران په تلاوت باندې روحانه کې الله چې څومره بیماران دي شفا ورکې روح صحتونه ورکې زم لک جوړ نیم بیمارې ما ماتم دو کې چې الله را له شفا راکې کور کې څومره بیماران دي الله دې شفا ورکې او چې څومره پریشان حال دي پریشانی الله په خوشاله باندې بدل کړي مردگان د مسلمانانو رب العالمین او بخښه مغفرت نصیب کړي دلته زمونږ په دې وډی ګرام کې امان الله صاحب او عبدالحق کاکا ور وفات شوی او نن زمونږ په رسول خان کاکا ګورونو کې یو زنانه و زمونږ د ارشاد دي ترور و د خان شاد دي خور و او بچونو مونږ هم مال نه راځي هغې ته هم دوی ما سال جنازه هم کړې ده دعا کوي چې خدای پاک د دواړو مغفرت نصیب کړي الله وبخښي زما والدې صاحبې ده زما ترور دپاره دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي ستاسو څومره مردگان دي خدای دې وبخښي او ډېر مسافر زما دا بیان په بار ملکونو کې اوري هغې دپاره دعا کوي مسافر ډېر محتاج دي چې خدای پاک خیر او برکت نصیب کړي الله د پریشانو نه وساتي الله روزګارونو کې برکات واچي قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے میری قسمت جگانے کو